پسم جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی د دنیا د ډېرې دو د پاره رونه وږي ډېر خیا نه چې وسم جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی د دنیا د ډېرې دو د پاره رونه وږي څوک چې ټټ ساتي هغه ته ګورې اس نه وای څوک چې پور ته کینو وخا غسر نه وږي ډېر خیا د خپل جنون دغه مرام ته به نه پرېږدوي د خپل جنون دغه مرام ته به مې نه پرېږدوې په شاړو دښتو کې یو ګام ته به مې نه پرېږدوې مالک خپل د زړه قاتل چرته په ګوتو راغې زه چې ترې اخلم انتقام ته به مې نه پرېږدوې چې څومره زر درنه کېدی شي ما یارانو خخ کې چې څومره زر درنه کېدی شي ما یارانو خخ کې که مازیګر مړ شوم ماښام ته به مې نه پرېږدوې سلامونه ملګرو ستاسو ملګری نیازک خان یم ادبي خپرونه د وصال مازیګر ده د وصال مازیګر د ګران ملګری حکیم سید اوتر سره دی حکیم سید اوتر د مونږه په جمی کې هم په دغه خوړ کې یو خبرونه ریکارډ کړی و او بیا غډیرو ملګرو خوخه کړی و نو په دغه سوچ په دغه فکر باندې یو واره بیا میا خان څنګه وکړي تراغلی ما دغه څنګه وکړي او میا خان کلی دا د کاټلنګ نه چرازی نو دا د بنیر چې کوم لار راځي دا په دغه لار باندې دغه کلی پراته دی حکیم سید اوتر دلته یو ښکلی شاند کې چوپړې ده مونږ مخکیم ذکر کړو د وصال په مازیګر کې چې هغه دغه بیزی ساتي دغه غرونو ته شړي او بیا چې مازیګر راځي نو بیا په دغه ځای کې وردی او بس دغه دغه ژوند دی چې په دغه ښکلی صحرا باندې تیر ک د شور شرابې نه مکمل لري دی نو غوښتل مو چې بیا یو واره د حکیم سید اوتر سره د وصال مازیګر را جوړ کما هغه به نوي شعرونه لیکلي وي او که په زاړو شعرونو کې د صفاتې شي نو هغه به راسره شریک کړي نو ګران ملګري مختار حیران او اعظم بنیر او سلطان استاد بنیر نه راغله هغوی په هغه غره باندې را واوړېد او زه ولې د ملکنډ د دنګو غرونو نه داسې بس خاکوټ اتیانو لونخوړ کاټلنګ بیا میا خان څنګه او بیا د سیرا روان شوم د غزی ته راغلم حکیم سید اوتر سره ناستې سو خبرې به ورسرو کو یا به شعرونه مو اورو اوتر ورو سلامونه وعلیکم السلام نیازک خان وروره یو جهان مننه تاسو ته ستاسو سره د اعظم وروره او د مختار حیران وروره او د سلطان استاد یو جهان مننه چې تاسو دا خپل قیمتي ساعتونه ویستل او د پښتو دپاره او د پښتو د ادب دپاره دومره ستړي وکړه او رالی یو جهان مننه کوم ډېره ډېره مننه او تر وروره او دغه د زرکو او د کونترو دا د څه اوازونه دي چې دا راځي بس دا خو سارا ده جو هر قسمه مرغۍ پکې الوزي د سرکو د تنظرو د خارونو کو اوازونه په مازیګر کې به دوی خپلو خپلو جالو ته ځي او دغه نارې وي نو ډېر خوند کوي امان یعنې اوازونه راځي او لکه د ژوند نه پسې مانو کې تا خوند واغست او مونږ په شعرونو کې هغه د صاحب شاه صابر سے بغا شعر دی کنه چې د کور د درد د دړو نه راپټ شو خو په خار کې د غم لړی ویلوږي وي دا روزانه سحر د خپل کور راځي او بیا دلته ټوله ورستې ری کنه کله کله راځي دلته بس روزانه دغه سار راځو بیا ما هم زه ورځي بس په خپل دې سار وته ما بیا د شپې بل کس راشي تر می راشي شپې له دغه جون نه روان دي د خان او شاعری موږ خو پاغه زل باندې هم ساسونه پښتنه کړي وکنه چې شاعری د سومره او د کم وخت نه نو هغه خو ارسه شوی دغه سوالونه بار بار نه کو خو کستاز شاعری خو ډیر خپل د زلفورې د کتابم چاپ کو چاپ نه کولې نه چاپ کوي بس کتاب خو بک خیر چاپ کو کتابونه خو خامخا چې په لفظونو کې سرنګي نو د ګران سی بو د اندیش شمس القمر سی بو دومره پاخو مر شاعرانو ډیر د قدر ور شاعرانو دا کوئی کتابونه وسوس چاپ شوی دینو مو خلا کم عمر وی چاپ پش ان شاء الله ولې چاپ پش د خیر سره او تر د ماج څنګه وی کنه چې میا خان او څنګه وکړ او بس دا په دې لارو خو زو ډیر تلې مکنه خو چې زما د خبرې تاییدو کې چې واقعي د لار بنیر تا اوریدلې دا بالکل دا بنیر ته په دې غر باندې دا لار تلې او تر راځو به شعرونه لا خواګه خواګه شعرونه راته وای چې په حافظه کې کم شعرونه وی کنه مازیګر دی او د بنیر او د میا خان څنګه او په دغه غرونو باندې د لړی خورې دی نه باران هم شوی دی ځان می ترتار او رسو نو وس پر د شیرونه وای چې خوشاله شو شیرونه به هم خاجه تاسو راغلی شیرونه هو بده ته هم ها وایو بس د غزل نمخ کې بس صرف دغه د شیرونه تاسو ته ډالې کې مچې چې روان د
بل پلار او په اختیار دی چې روان د بل پلار او په اختیار دی زمونږ جون خو زکه یار خوار وزار دی او کته پوسته نه چاکاو چې اوتر څنګه دی کته پوسته نه چاکاو چې اوتر څنګه دی ورته وای چې د مرګ په انتظار دی کوم چې دردمن وي هغه زړونه به ترېښه خبرېږي او بې درده زړونه د دردمندو په حال څه خبرېږي او عظمه دې خلکو د حق په اواز ځان کړ کړي عظمه دې خلکو د حق په اواز ځان کړ کړي ستا په ناروغ به داغې جهان مړه خبرېږي او دلته د لوبو سامانونه دوباره مه راوړه او د کونډو چم دی بیا به جاړي چې واړه خبرېږي ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه یار ډېر ښه شعر دی مننه چې دلته د لوبو سامانونه دوباره مه راوړه او د کونډو چم دی بیا به جاړي چې واړه خبرېږي او استاد سرکو شوند نظر شم چې کنګال دی پکړه د خلې په لاړو دی د سواد د سینو به خبرې واه او مکتدا چې تاک په خپل جبل لغونتی کا بورا واست زما د خلې نه به ترې سوک نه خبرې ډیر خره یا ډیر خره دی راهي چې سوک به وسار مانو نه وجني تیار کې ناس دی په نشو باندې خپل زړونه وجني پرخه دا غلې ونی جذبه لا ورکنه ده اشکان وسم په یو بل پسې زمينه وجني واه وسم جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی د دنیا د ډېرې دوه د پار رونه وجني ډیر خیا نه چې سم جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی د دې دنیا د ډېرې دوه د پارونه وجني سوک چې ټیټ ساتي هغه ته ګورې اس نه وای سوک چې پورته کینو وخه هغه سر نه وجني ډېر خیا ډېر خشر دی بیا ای وای مننه سوک چې ټیټ ساتي هغه ته ګورې اس نه وای سوک چې پورته کینو وخه هغه سر نه وجني ډېر خیا او غزل نه وای چې کدا آزاد ژوندون غوښتو ل ناکامې نشوم که د آزاد ژوندون غوښتو له ناکامي نه شومه خو د وختونو ظلم زور ته سلامي نه شومه او چې هر صحت پکې باران د سرو ګولو ورېږي ځکه په دې خاوره په تمه د سپرلي نه شومه ډېر ښه دی او دومره په خیال خیال مې قدم د خپل ژوندون اغستی چې ګناهګار پکې د مرګ زه د میږې نه شومه او دا څه چې ویني دا خو ټول زما په ستړي شوي دا څه چې ویني دا خو ټول زما په ستړي شوي دی کې د یخ ایس خو احسان منځ د تندې نه شوم او دا می ایمان دی او تر جان چې ژوندې يم تر سو دا می ایمان دی او تر جان چې ژوندې يم تر سو چې په هر حال کې ز دښمن د زور زیاتې نه شوم ډیر خري غزل دی چې څنګه چې ورته ما داسې هغې کتل بد بد راته نوې زمانې کتل او سوچې د سترګو پنا نو ما هغسې مې لارې ته بیبی کتل او جام چې میخانه کې ساکي راکړلو ماته مې حیران خپلې توبې کتل او نښه نیسي حسن خمس زور لري ځکه خو یوسف ته ځلی هې کتل ډېر ښه دی مننه چې نه نیسي حسن خمس زور لري ځکه خو یوسف ته ځلی هې کتل او ځان راته د ځان په شان ښکاره شو ما ته چې زما شان عینه کتل او زه چې تیا اوتر راوتلم زه چې تیا اوتر راوتلم نو مړه مړه د څنګه وهري کوسې کتل ډېر استاد وکړلې او ابا یا وا ما چې زه چې تا وتر راوتل ما مړم مړ د میا خان لري کوسې کته راتلو می ته په زړګي خوشحال شي استاد تلو سره جانان بد می حال شي او د وسال وخت د سترګو رب کی تیر شي د بلتون لم خلم خدرات کال شي او ته چې راشه په مار سره خواګه لګي ته چې لاړ شي نو د ارسنه می پال شي ډیر خيار دا یو وایا ډیر خري مننه ته چې راشه په مار سره خواګه لګي او ته چې لاړ شي نو د ارسنه می پال شي غزل دی چې دغه ستور نو د وریځو اسمان بل شانتی زما په زړه ستا د یادونو باران بل شانتی نه مې دولت نه مې بنگلې نه مې موټرې غوښتې د نن پروت مې په سینه کې ارمان بل شانتی د وخت ستم ته تڼې ټولې په خپل لاس ایستې وې زما په غاړه کې شلېدلې ګریوان بل شانتی انې په سترګو چا لمبې او نه لوګې لیدلو زه یې سیزل مخور د هجران بل شانتی وو او پار قدم کې او تر د جنون نه خې بیا غسړې د جون په لار روان بل شان ډېر ښه دا غزل ټول ښه ډېر دا مړه دنیا دا سوک بسو سوک بسو ای سوک بدر ته بد و ای سوک بدر ته خو ای یو خو غنی خان شراب د جون مزه من لید او بل خو منیر جان په کلابینی ته وبو چاله چې خدای لوګ مونته د زور نظر ور کړې دی
هغه زوره ور لګي کمزور تړانده وای وا تا به میو خې جدا زور می په مړی مکه ما ته پر قدم پی غور د غریبې مکه وا او تا سوغختلې دی مونږ درته انکار کړې دی او هر خبره راته دوره په سختۍ مکه وا د شیر عالم غوندې زد منی سازار به واخلي ظلم زما سره په شان د میمونې مکه ډیر خریار دا یو وایا مننه چې د شیر عالم غوندې زد منی سازار به واخلي ظلم زما سره په شان د میمونې مکه وسوې زړګې مې د هجران په لمبو سوې وینا ازما نورانه تاسو ته زندګۍ مکه ډیر خریار او پرې د چ سم او تر او تر شم بي وفا دل بر او شته دلې خدي په گریوان کې مې تړې مکه ډیر خریار مرد شم د خوګ زړه می دوا نشي او خدای دې رام ول را نشي دومره می کولې شو چې و می کړو نور د انتظار غم سیوا نشي او دومره د جنون مقام ته مرس او خپو کې چرته خاو دې خاورې د آشنا نشي او زله ګورې کدن په خیر صبر شي بیا چرته په بل خولي شي دان شي او دې نه دا سي ډېر خلک پریوتې دي سور د دې دنیا د اس پشان شي او ډېر راته اوتر اوتر را ګوره مما پشان اوتر دې رښتیا نشي ډېر خریا نه دې راځي یار ورونه پورې کا زړه دې انتظار ورونه پورې کا اوس په دې تور شپه کې سراشي ما خپل مې زار ورونه پورې کا زړه بیا په خبره ته پويږي نو شم بدر تکار ورونه پورې کا او یار به د شوی دا سو وخت ست ساری لار ورونه پورې او رچر تک غل غدو پیران شي هپک لکید بار ورونه پورې ډیر او تا ته ما یو تر یار می نه واسه کنه ځان ورونه پورې ډیر ډیر پرې د ټوله دنیا خلې په ځان پسې کړم شپې له در لراغلم چې ختمې دی ګلې کړم او دا به ګورې نو وای چې خوب را لراغلې ها ویخ به یو شنا چې وګي سترګې دې مړې او نن مې زړه لرا لما وې زړه پیرا شو سه زو سب در تیار روزانه نوې باندې نن مې زړه لرا لما وې زړه پیرا شو سه زو سب در تیار روزانه نوې باندې کړم او خو خپل غزل په دې شیرین شپه بیا ولیکو را شاو تر جانه چې سم زړه ته دې نږدې کړ ډیر خریا بل دې اور زما په داسې نصیحت شي چې په صاد راته د خپل خلې مينت شي او کله کله را له داسې سوګ زړه مات کی چې د ټول انسانيت نه مینا پرت شي واه یو وای نشه مننه چې کله کله را له داسې سوګ زړه مات کی چې د ټول انسانيت نه مینا پرت شي وام چې داسې ناجایز کار می وکړ چې میراته می دنیا و هیرت شي او ستا په قدر به یار پوښ او تر جان خو چې کټ ته جنازې ترسته اوچت شي ډیر خدای او بل غزل دی چې په کوم هنر باندې د وخت په لو پردو خل خلکو پښتو هوړه ګورم پښتو هوړه او سره ل خپل بي وسي په مخ سه پیړي را کوي صد چا ناز او داغان ملازو خل یو خو د نار هیټ غم دی ټوک ډوډې نمو بل خو د یار په انتظار کې شو ګرو خل او په دې ارمان کې یو تر چې بټک چې کلا هر علم خدلی و نیز لري درزی دو ډیر د ستورو نه بغیر چې څنګه اسمان نیمګړې ښکاری نو بغیر د خپل دغه سي جهان نیمګړې هي هي خپل د جهان را سره غیر چا پیر ناس چې تر سره نه ماته ځان نیمګړې ښکاری ډیر خیا اورې بار شین کې خالینن په زنه باندې نشته کار سومره خېسته دی خو جانان نیمګړې او چې استاد خپل دو دا یو ارمان می پورنه شه په زړه کې می دنه نه هر ارمان نیمګړې ښکاری او چې ذکر د جنون پکې ملګرو شوی نوی غزل به مې او تر په ایمان نیمګړی ښکاري ډیر په ټول وجود مې ستا د مینې اور لمبې وهلې خپل اوخ کو په دریاب کې مې غوبې وهلې او بیګا مې ټول شپه تر سترګې پټکړې نه د چستا یا دونه مې د زړه د کور تم به وهلې او زکه خو موږ د کامیابی منزل ته رسیدو پار قدم براله خپل خلکو خپې وهلې د به وسینې مې په شاور تکتلې نشو چې په جړه جړه کې مور رات ناری وخلی پاتیا سل روپۍ مې خپل معصوم بچي خرڅ کړې پر دې هوټل کې په ټیبل وي کپڑے وخلی او زه کوم د ژوند په لار کې او تر او تر شو چې په خپل لاس مو د قسمت کرهې کګي وخلی ډیر خریا اچھا وی چې د رنگ جوسی او ذات نه پیجن دي سړې د خوې خصلت او د خیالات نه پیجن دي او په کوم محفلونو کې چې ناس ته پاس تکړینو د خاغو د تاثیر او تعلقات نه پیجن دي او گریوان سری کول د لیونتوب سره نه ده د اصل لیونی د خپل صفات نه پیجن دي
ډیر او د ډیرو شاعرانو شاعری ک نور وی خو تر استا غزل پکې د سواد نه پیجن دي ډیر ښه او څنګه چې په وړي او په جیمی باندې نور بدلیږي داسې د وخت یاران د وخت سره اکثر ډیر خریا او زړګی ما به درته وي خو تا به نه منله چې ښکلي ډیر ګورې په چلو په هنر بدلیږي او تا ته بار سړی د ځان په شان ریښتونې ښکاري خو دا د باور نه دي دا خلک ګورې زر بدلیږي او هغه خو اوس لا د جنون په لاره تګ شروع کړو دنیا به بله وي ملګرو چې اوتر بدلیږي ان پې د سرونو جواري کوي ښکلي د مطلب پورې یاري کوي او تا ورله د غرونو زړه راوړی دی یار خو ګورې مینه بازاري کوي او زار شم د بېوسه مین زړونو نو څومره په پردو زړونو خواري کوي بیا مې اوتر جان له زړه مات کړی دی بیا به د غم ډکه شاعري کوي ډېر ښه یا الله خبر چې څوک څه د پاره ترات بیګا هټول شپه څوک په دې لار ترات او سیاره خطر خو یې ضرور زړه کې پراته وس ډیر په خاموشه او په کلار ترات او په لاس کې چا جام د میو هم لیدل نو ساکل به مې پل ته به خمار ترات او د مور د دعا سورې د سر د پاسه نو یتیم بچي بستړې د هر کار ترات او حیرانی مچ سنگ پریزی بیلی دو مین شم یو نوم ز ما خلیل به بیوار ترات او دنیا د خکلو ډکا او خسوک دا اوتر نو حفظه کده حسین د بازار ترات ډیر ډیر ان تنها د جون پلار خیم د بی وفا یار نه بی یار خیم او هغه شراب چې ما د خود اوخ کی داسې خمار نه بی خمار خیم او ستانه جدا د زړه سکون نه غواړم زری زری او بی قرار خیم ستاد بیلتون د سرو لمبو په میز کې سوی بی اور او بی انګار خیم او دا خبره مې زمير نه مني چې زه به هم د چا د پاره خیم او تر یار چې مې زیارت نه کوي په سین مې اوسې به مزار خیم ډیر خریا کله چې سکار شي سم دستی راځي کله چې سکار شي سم دستی راځي او زه ته د غرض به پشپیلی راځي او زړه دومره ادبار به په دوی نه کوي دا د نیمه لار یاران زی راځي ډیر خریا او کله چې ما هم شي تیار جوړ شي یاد دل قسم ورور کی راځي او مو خو په خفغان پس خفغان مو مچاوي چې په غم پس حاضر راځي او دار کی بان جوړ راته د کمی شو حسن لدی یار خاپیری راځي او د محبت جنون دشته د مختار د محبت جنون دشته د دلته بدر زیلی ونی راځي مینس کې پکې درد سیوا کې دوله او ټپکا مېس کې په درس سیوا کې دوله یو ټپک واو زه به درته غوږیم د خپل ستړي جون کیسه کا او چاته هم د سوال د قبلې دل وخت معلوم نه دی غواړم د خدای نه دعاګانې روزانه کا او ما کستا په مینه خپل سترګې بل ته پور تکړې نو بیا به ګناګارې مشنا بیا را نه گیله کا او کوم ځکه چې ما او تا اظهار د مینه کړې او ستړي چې د جون د شینوال تکي دمه کا او زبا او ترجان هر وخت ستا په خوا کې نه یم او کله کله خیر دی په یادونو گزاره کا ډیر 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 مننه او تر چې د وېسال په مازیګر کې مونږ ته او زمونږ دغه کتون کوم ملګرو ته پښتنو ته د دومره خواږه خواږه شیرونه وي مننه مننه ما ملګری دی پښتو وای پښتون دی ونی ماته دی خیر دی نو موړی دی بنو وای سو بس چار ځای کې پښتو وایل شي او پښتو لیکل شي بس مونږ په دې خبره باندې خوشاله یو او بیا بیا باندې والو ته داسې شیر نه خواږه خواږه وای مننه د وېسال په مازیګر کې مو د اوتر روډ نه خواږه خواږه شیرونه واوریدل او هغه په خپل شیر کې هم وی چې دا گاګ را ده دا څنګهونه لګ راوړان دي دغه صحرا ده او بیا د بونیر او لکه دغه غرونه شروع کیږي د خوا کاټلنګ دی خو بیا بونیر دی د غره په سر باندې خلک په دغه لارو باندې اوړي نو زمونږ به تل کوشش وکړو چې په دغه لل مباندې په دغه خړونو باندې په دغه صحراګانو باندې په دغه غرونو باندې سندونو باندې خړونو باندې په دې وګرځو دا هغه ملګرو سره د سینا سره جوړی کو خوګه خوګه شیرونه ته واور امریکاړې کومول تاسو ملګرو سره شریک کما خاطر وروای چې د سیف شاه صابر سیب شیرون راته وایو دغه پروګرام به د صابر سیب په شیرونو پای کې نو زبورت دغه دوه شیر وایم چې دا خو زه د مینې لیوانې یم سرکش يم دا خوځو د مینې لیوانې یم سرکش يم غنیتا ته برن قتل د چا مجاز دی چې صابر غون ته کافر په ایمان راوړو هغه سترګو ته په حق په ځان ناز دی چې هر ځای د خپل ځان د خپل چا پر چل د خپل وطن او پتیره تیر باندې د خپل قام ډیر خیال ساته
چې هر ځای الله مو خاط ساته، آباد ساته، د لوی الله په امان.